Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala sayyidina ve ala Muhammed ve ala ali sayyidina ve ala Muhammed ve barik ve sellem ve salli aleyhi. Salatu ve selamun daimatan ya kamilatan ya mahbubatan ya indik ve anhu ve sallatan ya ilahi baqiyatan ya daimatan ya tuaddi bihima anna haqqahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Hazreti İmam-ı Rabbani Savun Varak Kadesan Allah-u Teala Vesir-i Aziz Dada Mubarak Menaqib ve Halat Muraşru Kiliyo Nen bada da Mubarak Kashfiyat Au haga Bazi khasi khabiri Che da te kashf sawidi Au da ta Allah Jehu pa kashf ki madumi kiliyo Da aga bazi khasi khabiri ba Yau tsara wakhlu Da mush namunay khurwar para kambani اغه خو به ډیره دي د مبارک کشفیات او د مبارک معارف حد نه لري به خزيات خو موږ بدل هند یو څو خبره به ځینې را نقل کو یو څو واقعات به را نقل کو یو دغه واقعات صدا و چی د مبارک وای چی یو وخت زه ناستم مراقبه وکول او د مراقبه په حالت کې یو دم می بسترګ را رو نکړلې که ګورم څنګه ته یو څوک ناستی خو احساس مو کوي چې ما څنګه ته څوک ناستی نو سترګې می را رو نکړلې د مراقبې چې سترګې می را رو نکړلې هو چې کتل می نو حضرت جناب سرور کائنات سرور عالم صلی الله علیه و آله و صحابه وسلم مبارک تشریف راوړی دی ناستی د یو مبارک او بیا چې مو هغه مصافحه و روبر و احترام فرزای کی نو دو مبارک و فرمایل چی زراغلی ده جه ده فاریم چی نن زوتات اجازه نامه ولی کم و بیا کاغذ را واخستی او کاغذ بانجی شان ولی کل ویلی کل ویلی کل کاغذ تقریبا دوی صفحی سو او پا جه دو صفحو کی دیر زیاد عنایات التافونا مهربانی او ډیر ډیر بشارتونه او ډیر ډیر سیراته ولیکل او بیا دا راکل ولداز ما د طرف څخه ستاده فار اجازه نامه ده او دا سی اجازه نامه تر اوسه پرې ما هیڅ چاته نه ده لیکل دا د مبارک د واقعات څخه یو واقع دا سپیش شو او د دو مبارک واقعاتو کې دا سه هم راغلی دي چې یه وقت مخصوصاً وقت و مخصوصاً چه بل منزوس و ده مبارک چه با خپل بستری ترالی خپل کت تا برالی نو پرا خپل کت بانی با پریواتی اغازای که عادت تاسی پا دا هندوستان و پاکستان که چه اصو که التا بلاجی پا اغا علاقو که عادت تاسی انسانان طول پر کتونو بانی بیدیر دا گرم علاقو که انسانان طول پر کتونو بانی بیدیر چار څنو کې د مځکې څخه لوړې ځکه چې پر مځکه باندې ډېره شدیده ګرمي دغه پېښور و دغه لاهور په دغه علاقو کې که څوک ګرځېدلي نو هغه ته معلومېږي هلته عام طور انسانان ښځې نر ټول پر کټونو باندې ویدېږي پر مځکه چنه څوک نه ویدېږي ځکه پر مځکه ډېره شده ګرمي پر کټ باندې لا داسې کله کله د سړي طاقت نه کېږي دونه زیاته ګرمي دا سر هېڅ صرف کې هم چې موږ ورغلي وو هلته اوس هم دا میلمانه چن ټوله راځي پر کټونو باندې ټوله میلمانه هلته پر کټ باندې دا عامه اصطلاح د کټونو د ورې نو دی مبارک وایي چې زه راغلم او خپل کټ باندې کښېنستم نو بیا خپلې مبارکې پسې وغځولې خادم راغی هغه خادم دا د ده پښې کښېکښلې په دې حالت کې په دې حالت کې داسې و چې د مبارک وایي چې ما ته یې لږ نوکې خوب راغلی او دا زما پښې چې کښېکښلې دا سر مې ځیګر مې و د چپه طرف ته مایل و دې بل طرف ته د پر چپه اړخ باندې وم خادم پښې کښېکښلې نو هغه د پښو په خاطر باندې ما داسې چپه اړخ ته زور کړی و په دې وخت کې ما ته خوب راغلی و یو دم دا سوچ راته ولاړ سو چې دا خود یې د سنت طریقې څخه خلاف عمل وکړي سنت طریقه خدا و چې سړی به بیدېږي نو پر ستاړخ به بیدېږي
مخصن چې سړی بیږي نو په سن په راستا اړخ باید سړی بیده شي، یا که ټوله شپه په راستا اړخ نشي بیده نو چې اقلا اول د واره چې سړی پریوځي په راستا اړخ باید پریوځي. او بیا چې یو ګړی پریوتې یا خپل اذکار یې وویل، خپل سنت طریقه سرته ورسول، پس د هغه څخه که بیا دی ستړی شي او چپه اړخ ته روالي نو څه خبره نه ده، خو اول وارې بیدیدل اول وارې پریوتل د ده به په راستا اړخ. نو د یم ورک وایي بس ما ته دا تشویش پیښ شو چې دا ما څنګه بیا ادبي نعوذ بالله راڅه وسول چې سنت څه طریقې څه خلاف او زما په چپه اړخ باندې هم خوب راځي. بس یو دم د خپل کټه څخه راولاړ شوم وګرځېدلم، بیرته د نوي سره څخه راغلم، پرېوتم په راسته اړخ باندې پرېوتم. وایي چې دا سنت طریقه مې پر ځای کړل. وایي الله جل جلاله داسې یو الهام راته وکړي چې ستا د دغه عمل په وجه باندې چې تا د سنت طریقې دغونه اندازه احترام وکړي، هم ته د همیشه د عذابه څخه خدای تعالی خلاص کړلې، او هم دغه خادم چې دغه تا ته ناست و او ستا پښې د پښې کښلې، دا خادم او ته دواړه خدای تعالی د عذابونو څخه خلاص کړلاست. چې تا د سنت طریقې دونه احترام وکړي، دونه پابندي دې وکړل، دونه عزت د سنت طریقې دې وکړي، الله جو ته د عذابونو تکلیفونو څخه خلاص کړي. بله واقعه د ده د مکشوفاتو څه داسې یوه واقعه وه چې د ورک وایي چې وخت زه ناست وم مراقبه مې کول، په دې وخت کې حضرت امام اعظم صاحب مبارک حضرت ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه قدسنا الله تعالی بسر العزیز دی مبارک او د ده شاګردان مبارکانو ډېر شاګردان یې، او د ده مبارک په عصر کې چې د دې د زمانې کوم ملګری و او محدثین مبارکان و، دا کسان حاضر شول، دې کسانو تشریف راوړي د دې روحانیتونه. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. د دې روحانیتونه خدای تعالی جو حاضر کړل، نو ډیر زیات کسان راغلل، ډیر زیات علما راغلل، دا کسان ټول موجود شول. او د دې کسانو سره د حضرت امام اعظم صاحب مبارک او د دې د شاګردانو سره داسې انوار موجود و، داسې انوار ورسره موجود و چې هغه انوار د دې د سینو څخه او د دې د علم څخه علمي انوار دار نقل کېدل ماته، او دا انوار بیخي ډېر ماته را نقل شول، داسې را نقل شول چې زما وجود یې ټول ونیوي. په اصطلاح باندې د تصوف په اصطلاح باندې یا د امام رباني صاحب مبارک په اصطلاح باندې د ده مبارک دا یو خاص اصطلاح ده چې وایي په هغه انوارو سره ماته الله فنا و بقا نصیب کړل، په هغه انوارو سره زما فنا و بقا نصیب شول. دا د ده اصطلاح ده چې شي بیخي ډېر سړي ته نصیب شي، یو قسم انوار ډېر زیات سړي ته نصیب شي، او هغه داسې چې پر انسان باندې غالب شي. نو دوی داسې تعبیر کوي چې وایي په هغه انوارو سره ماته فنا و بقا نصیب شول، زما ټول وجود د انوارو ونیوي. وایي دا انوار سره موجود و دوی ورځې درې ورځې، دوی یا درې ورځې وروسته بیا حضرت امام شافعي صاحب مبارک قدسنا الله تعالی بسر العزیز بیا دی مبارک و او د ده شاګردان و او د ده د مذهب ډېر لوی لوی علما و بل ورځ بیا دا کسان حاضر شول. بیا مې ولیدل چې هغه مخکینی انوار چې د حنفي مذهب و هغه انوار بیرته زما د بدن څخه وتل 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 لرې کېدل، او د دې مذهب او د حضرت امام شافعي صاحب مبارک د علم او د ده مبارک د وجود نور زما بدن ته ننوتی، دا انوار ننوتل، او بیا په دې انوارو سره الله تعالی ماته هغه فنا و بقا نصیب کړل، الله جل جلاله دا په کامله توګه راته عطا کړل. وروسته مې وایي بیا ولیدل چې بیرته هغه انوار د حنفي مذهب چې زما د وجود څخه وتلی و هغه بیرته دوم وارې بیا زما وجود ته راداخل شول، بیا زما په وجود کې هغه حنفي مذهب او د شافعي مذهب د دواړو مذهبونو انوار موجود و،
او په کامل توګه موجود و. نو بیا داسې یو بشارت ما ته راکول شو چې ته هم حنفي یې هم شافعي یې، د دواړو مذهبونو برکات الله جل جلاله تا ته نصیب کړي، او د دواړو مذهبونو دقایق او اسرار الله تعالی تا ته عطا کړي. بل وقت حضرت امام رباني صاحب مبارک قدس الله تعالی بسر العزیز د مبارک و فرمایل چې زما په کشفي نظر کې چې زه ورته ګورم داسې ماته الله جهو کشف کړی دی، داسې ماته الله تعالی ښوولې ده چې د حنفي مذهب مثال د یو سمندر دی، د یو دریاب دی، د یو ډیر لوی دریاب دی، او نور مذهبونه چې دي هغه ټول په مثال سره د حوض او یاد ولودی. د حنفي مذهب قوت، د حنفي مذهب حقانیت، د حنفي مذهب دقت، او د هغه باریکی، د هغه استدلال، د هغه حقانیت، هغه د سمندر په شکل باندې دی، د دریا په شکل باندې دی. نور مذهبونه د هغه په مقابل کې داسې معلومیږي لکه حوزونه یا ولې داسې الله جهمت معلوم کړی دی. او بل وخت د ده د مکشوفاتو څخه چې الله جو کوم واقعات کشف وده ته کړی دي، وایي د ماپښین وخت و، د ماپښین حلقه وه، ملګري ناست و، دوستان ناست و، د ذکر شریف حلقه شروع، او حافظ صاحب تلاوت د قرآن شریف کاوه. حافظ صاحب موجود و هغه قرآن کریم تلاوت کاوه او موږ یې سمعه کول. دې وخت کې وایي ماته وسوسې پیښې شولې، یو قسم قسم وسوسې راته پیښې شولې، بېکاره وسوسې راته. او زه دې وخت کې حیران شوم، دا وسوسې چې راته پیښې شولې د قرآن کریم په متعلق و، داسې څه څه وسوسې راته راغلې. و دې وخت کې زه حیران شوم چې یا الله، ما ته خو پخوا دا بشارت راکول سوی و، دا زیری راکول سوی و چې ستا نفس مطمئن نه دی، چې ستا نفس الله تعالی مطمئن نه ګرځول دی، ستا نفس الله جو آرام ګرځول دی، اطمینان یې در نصیب کړی دی، او الله جل جلاله ولایت هم در نصیب کړی دی، او الله جل جلاله بقا و فنا په انوارو کې هم درته نصیب کړی ده، چې څه کمالات د بشر په طاقت باندې هغه الله تعالی ته عطا کړی دي. دا څنګه وسوسې پیښې شولې، او وسوسه د کومې خوا څخه راغله، او ولې راته پیښې شولې؟ بیا وسوسې په داسې مهمو کارو کې لکه د قرآن کریم په مطالعه کې، په داسې ځایو کې، دا ماته په څه وجه باندې پیښې شوې؟ حیران شو. پس د دې څه مې وایي، ډېرې زارې الله جل جلاله ته وکړلې، ډېر مې الله جل جلاله ته متوجه شوم، ډېر زیات په ډېر ټینګار مې الله جل جلاله ته زارې وکړلې چې یا الله، د دې وسوسو څخه ما خلاص کړه، د دې مشکل څخه ما خلاص کړه، ما ته سخت مشکل دی دا. وایي دې وخت کې یو واقع راته پیښ شول. هغه داسې واقعه وه چې یو مرغه و، او ډېر لوی مرغه و، او ډېر بدرنګه مرغه و. دغه بدرنګه او لوی مرغه بدرنګه دا زما په سینه کې پیدا شو، داسې یو مرغه و بدرنګه او ډېر لوی مرغه و، دا زما په سینه کې و، او یو دم په حرکت باندې راغلی، او دا مرغه زما د سینې څخه ووتی، لاړی فواسو. چې فواسو وایي غیبي اواز راته وسو، غیبي غږ راته وسو چې دا هغه خناس دی، ستا په سینه کې دغه خناس و، دا هغه شیطان چې خناس ورته وایي، دا هغه خناس و، او دغه خناس ستا په سینه کې د وسوسې اچولې. وسوسې دوه قسمه دي، بلکې درې قسمه دي. یو هغه وسوسې دي چې د شیطان د طرف څخه پیښ شوي، د شیطان دغه خناس، د شیطان یو نوم خناس دی، د دغه شیطان د طرفه څه چې وسوسې پیښي. یو هغه وسوسې دي چې د نفس د طرفه څه پیښیږي،
نفساني وسوسه نفساني فکرونه نفساني سوچونه یو هغه وسوسې دي چې د بیکاره انسانانو د خواځه خسلی ترسیږي د بیکاره ملګرو د بیکاره دوستانو د بیکاره ملاقات کوونکو الله جو قران کریم کې درې سره فرمایلی دي من شر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم من شر الوسواس الخناس د شر څخه د هغه وسواس چې خناس دی هغه وسوسه اچونکی چې هغه خناس دی الذي يوسوس في صدور الناس چې د خلکو په سینو کې وسوسه اچي که من الجنه چې وناس کړه د پیرانو سي کړه انسانانو سي کله کله سړی د انسان سره کښین هغه انسان ناپاک انساني سینای ناپاکی زله ناپاکی زله محبت باندې د دنیا مشغولی زله د طریقت څخه په انکار باندې مشغولی په زله کې میکروبونه او مرزي موجود وي په زله کې د اولیاء کرامو بغض موجود وي په زله کې د طریقت بغض موجود وي لکه د نن زمانه ناپاک انسانان دا بعض ناپاکان چې ځانونه ډیر دیندار بولی او په حقیقت کې د ټولو څخه ناپاک دي دغه انسانان چې دي چې ورسره کښېنې بس وسوسه در واچي ته زیارت څه کوې ته پیر څه کوې ته پلانکۍ څه کوې ته دا څه کوې دا څه کوې دا وسوسې دي بس درته شروع شي خبرې درته شروع کړي چې ته نه غواړې د خبرې واورې خدای درپسې نه دي پسې لکي په یوه لار دي نه یې لکي چې هر څه دورسې چې ورور ما سره کار مه لره زما سره خبرې مه کوه زما ضرورت نهشته زما استا د دنیا خبر دی بله د دنیا خبر به وکړې بشي دی بیا هغه پره ګډه کړي بیا د خواڅه پراخ خوا باندې راشي په زړه کې هغه وروسته نو ستا په زړه کې وسوسه موجود وي شک موجود وي اشتباه موجود وي وروسته چې زیارت راشي په زیارت کې لاس پورته کې اشتباهي یې وسوسه درته موجود وي آیا دا به زه ښه کار کوم که به بد کار کوم دا به شرک کوم که به نه کوم پیر ته ورځې هم په دا رقم نه وي دا به زه ښه کار کوم که به بد کار کوم هر کار چې کوي هغه درته وسوسه شي دا هغه د شیطانان دا د انسانانو وسواس دی دا هغه انسانان دي چې د شیطانانو وظیفه نیولې ده او انسانانو ته وسوسې ورچی په انسانانو کې شیاطین دغه دي او یو بیا شیطانان دي په شیطانانو کې وسوسه اچوونکي هغه دغه شیاطین دي ابلیس دي وظیفه یې دغه ده چې خلکو په سینو کې وسوسه واچي هغه کله یو انسان نفس صفایي هم د وسوسه ورچی کده د اولیاء وسی همغه وسوسه ورچی کوي خد صحابه کرام وسخی هم د وسوسه ورچی دغه د وظیفت او یو بیا نفس دی هغه انسانان چې د دې نفسونه پاک سوي نی نفسونه صفاسوي نی نفسونه په محبت د دنیا او په دې شان باندې مشغول وي هغه کسانو سره چې لیکشینه هم د انسان وزلته وسوسه ورچی لکه تاسو فکر باندې وکړئ کله کله سړی د دنیا دار سړی سره کښې نو هغه د دنیا خبرو ته راشروع کړي د ټولو توجه فکر د خپل دیني امور څخه راواړي یو دا میوه هغه کارونو ته اواوسي او هغسې پیسو او دنیا او هغسې دنیوي شیانو ته اواوسي لکه دا نور خلک چې په مشغول دي دا بیا د نفس وسوسې دي نو د نفس د وسوسو علاج کېدلی شي اغه په دې رقم کې د لسی چې د نفس اصلاح سره کوشش وکي چې د الله جو په فضل باندې نفس ته انسان اصلاح شي نفس چې اصلاح سو بیا د نفس وسوسه نه راځي او د بیکار انسانانو خبيث انسانانو علاج خو په دې طریقه سره کیږي چې نو مور سره کښېنه کار مور سره در چې هول ته دی ولې دی چې په دې پوسوي چې دا سړی میکروبي دی دا سړی مرزي دی او پر دې سړی باندې تهمت ویل سوی دی بس داسې ځینې زغلله لکه څنګه چې سړی د زمري څخه زغلې د زمري څخه پټیږي تم د داسې چا څه داسې زغله هیڅ وخت دا فکر مه کوه چې زه به د ده سره دلیل ووایم زه به ده ته قناعت ورکړم زه به دی مات کړم زه به دی ملامت کړم نه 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 دا فکر به قطعا نه وایې بس داسې به ځینې زغلې لکه د افیمار څه لکه د دښمنه څه ولې دا وسوسه لري داشه دا لکه شیطانان وسوسې د سړي زړه ته اچي تبه مات کې په دلیل بګرده د وسوسه چې د ستاب فزلي کې پاتې او یو بیا هغه وسوسې دي چې د خناس او د شیطان د طرفه څه دي دا هغه علاج نسی کېدلی دا هغه علاج څوک نسی کولی نه پیر مبارک کولی شي نه صحابه کرام کولی شي نه مشایخ مبارک کولی شي څوک نسی کولی
داغه یوازنی علاج دغه دی چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه غارم په الله جو سره د شیطان رجیم فقط الله جو ته پناه ورره او فقط الله جو ته زاری کې او الله جو قران کریم کې وای بسم الله الرحمن الرحیم فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم په الله جو سره پناه غاره د شیطان رجیم د شیطان څخه پناه هیڅوک نشي درکولای بغیر د خدای څخه نی پیر در کولای سی نی صحابی در کولای سی نی زیارت در کولای سی نی دوا و علاج کولای ای څوک علاج نس کولای دا وسوسه فقط الله جو قران کریم کی وای بسم الله الرحمن الرحیم ففروا الی الله و تشتیجه دا الله و ترکت و تشتیجه زنی دا الله و ترکت و وسخل بس دا الله جو ترکت پدی رزاری پدی عاجز پدی اخلاص صداقت سره الله تو وای او دا اعوذ بالله شرف معنا زدک او په هغه معنا چې دې زده کړل په هغه زده کړې معنا باندې و الله ته وایي چې الله د دې ظالم د وسوسو څخه تخلاص کړه خدای انه یراکم هو وقبیله من حيث لا ترونهم دا شیطان او د قبیله دې تسویني خو تس دې نه ویني او دې د انسان په وجود نه نوسي یو خدای دا خبيستي چې دې موږ ویني موږ دې نه ویني نو هغه دشمن چې ته نه ویني دغه علاج خو ډېر ګران کوم دشمن چې ته ویلیدلی نسي دغه علاج کول ډېر ګران په کمین کې دی ناستی او ته پسې دا جاده را روان دی دی په کمین کې درته ناستی د کمین علاج خو ډېر سخت دی کمین معلوم نه دی چې چیرې دی هر ځای احتمال شته چې کمین موجود وي پر هر قدم باندې د کمین موجودیت ممکن دی او څوک په کمین کې وخیږي چې کمین خو چاره نه لري په کمین کې به خامخا سړی خوږی شي سړی په کمین کې وخیږي کمین سړی ته وي نو حتما به سړی خوږی شي او د بلې خوا څخه د دم غټ مشکل دادی چې دی د انسان په وجود نه نوزي دی د انسان په وجود باندې داسې نه نوزي چې لکه څنګه چې په رګو کې وینه روانه ده دا رقم دی په رګو کې په وینه نه نوزي او دې په دې وینه کې بیا ځان وزله تر رسي او په زله کې له حدیث شریف مبارک دی لکه هغه غماشه چې هغه کوم وخت کې د انسان پر وجود باندې کښینی او هغه خپل شونډک را وزلی او او هغه وینه زبیشي دا شیطان هم دا اسی شونډک لري او دا شونډک وزله ته ورننه نه واسي او لته د ننه وسوسه ورپېچ کاری کی نو د دې وته څه علاج وکړي نو دا هغه چاره چې فقط الله جو کولای شي یو الله جو ته بزاری کې چې الله د دې شیطان وسوسو څخه خلاص کړي او د شیطان وسوسې چې دي د نفس وسوسې د نفس له طرفه چې وسوسې را رواني هغه تواني دي ولې هغه نفس اصلاح شوی دی او د انسانانو د طرفه څخه وسوسې درته پیښیږي هغه انسان د ایمان د خطر سره مخامخ کی د انسانانو وسوسه ډیر خطرناک ده دا هغه خبيث مخلوق سره چې څلې کښینی مبتدعين سره و د دې وسوسانو سره د دوه سره چې څلې کښینی د انسان سره د ایمان خطر وي د دې انسانانو سره د ایمان د زائلې دوه خطر سره دي ولې د دې په ناسته کې د دې سړي زلو ته دا وسوسه راچی چې د انسان د طریقت او د اولیاو سره مخالفت پیدا کی او چې کله د سړي د طریقت او د اولیاو سره مخالفت پیدا سو نو د ټول اولیا کرامو اتفاقی خبره ده چې دا سړي د سوء خاتمه د خاتمه د خرابېدو او د ایمان د زایلېدو سره مخامخ کیږي په اخر کې لکه مخکې سوکانو کې مستوز دا خبره کړې و چې ابن سقا او حضرت غوث مبارک چې دا ولی ملاقات را روانو یو اعتراض نه ترلو دي فقط اعتراض نه کې وکي او د اعتراض په نیت را روانو الله تعالی یو هي خاتمه پر نصرانیت باندې کړل الله تعالی په اولیاء باندې ډېر خو به دي او د دا خبيسات اول د واره د سړي دښمنۍ د اولیاء سره پیدا کی د طریقت سره پیدا کی نو د انسان د خاتمه د خرابېدو او د ایمان د زائلې دو سره مخامخ کی نو د دې چاره دغه د چ مور سره کښنه پاته چې د شیطان د طرفه وسوسه شي هغه علاج
یو الله جل جلاله کی بل څوک نشي کولای. او هغه صحابه کرامو ته هم پیښېدل او صحابه مبارکان ته چې به دا وسوسې پیښې سولې، نو دوی راغله او حضرت جناب سرور کائنات صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم مبارک ته هغه ته عرض وکړي چې یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، موږ ته داسې وسوسې پیښې سوې دي، داسې خبرې راته پیښې سوې دي چې که موږ په اور باندې وسوځل سو خوښه مو ده، خو نه دا چې په هغه خبرو باندې تلفظ وکړو. نو دم ورکړ ټول آیا دا درته پیښې سوې دي؟ هغه وویل و نو چې دا درته پیښې سوې دي دا ستاسې د کامل ایمان علامت دا، ځکه چې غل و هغه کور ته ورځي چې په کور کې یو څه موجود وي. غل د اغنیاو کور ته ورځي، غل د فقیرانو کور ته نه ورځي. نو شیطان غل دی، هغه چې ستا کور ته راغل دی او وسوسه ستا زړه کې اچي، معلومدار چې ستا په زړه کې د ایمان دولت لیدلی دی، معلومدار ستا په زړه کې د ایمان غنا، د ایمان خزانه لیدلې ده. نو د ایمان خزانه لیدل د غالش دی خراب کی بس خوشحاله اوسئ. دا الحمدلله تاسو الله تعالی لوی دولت درکړی دی، فاستعذ بالله، الله تعالی جو ته پناه ورلی او الله ته زاری وکړي چې یا الله د شیطان د وسوسو نه وساتي. ځکه چې سړی قرآن شریف وایي نو هم دا په کار ده چې اول به سړی اعوذ بالله شریف وایي. هغه په دې خاطر چې د قرآن کریم د په تلاوت کې، د قرآن کریم په ویلو کې، د قرآن کریم په اورېدلو کې نه باید د یو شیطاني مداخله وسي او نه باید د شیطان په جزا کې مداخله وکړي او د سړي زړه ته یو وسوسه ورواچي او وسوسه د قرآن د احکامو او د قرآن د انوارو سره ګډه نه شي. فهر صورت دا خود وسوسه تفصیل و. خو حضرت امام ربانی سم ورکوایی چه دغه پرنده اغه خناس و هغه شیطان علاجو په شکل که ده هغه مرغه ما تشکارا کی او اغه زما ده سینه سخه ووتی او بیا دا هم علاجو را توشول وای علاجو دا شو ده هم را توکی وکړه، دا الهام را توکی چه هر وقت که سلی توسوسه په مقدساتو کی پیش اسول او په پرائزو کی سلی توسوسه پیش اسول، لکه په لمانځه کې، لکه په قرآن کې، لکه د روژې په باره کې، په فرائضو کې که سړي ته وسوسه پیښه سول، هغه وسوسه نه د نفس ده نه د شیطان ده، هغه وسوسه نه د نفس ده نه د انسانان، هغه فقط فقط د خناس له طرفه څه ده. بس فورا نعوذ بالله شریف وایي هغه یوازې او یوازې د خناس له طرفه ځي، بل څوک په فرائضو کې وسوسه نه شي اچولی. او بل وخت کې حضرت امام ربانی صاحب مبارک قدسنه الله تعالی بسر العزیز دا مبارک ویل چې الله جو ما ته داسې الهام وکي، الله جو ما ته داسې ښوونه وکړل، دا راته کشف شول چې په هر جنازه کې کته اشتراک وکي خامخا به الله جو هغه صاحب هغه مړي ته الله جو بخښ کړي. او دا هم حضرت جناب حبیب علیه السلام صلی الله علیه و آله و صحابه وسلم برک د طرفه سما ته زیری راکوسو چې په ورځ د آخرت به د ډیرو زرګونو زرګونو مسلمانانو شفاعت ستا په لاس وي او هغه به تاته وسپارل شي. دا هم راتول. او دا هم حضرت امام روایت صاحب فرمایلی دي چې کومه ساحه کې چې د حضرت محمد صادق صاحب مبارک قبر شریف دی چې هغه څلوېښت ګزه په دېرش ګزه کې علاقه ده، په دغه ساحې څخه دا یو باغچه د جنت ده. که چیرې د دې څخه یو مټ خاوره یو څوک واخلي یا دونه نوکې خاوره د دې ځای څخه څوک واخلي او بیا یې په خپل قبر کې کښېږدي یا یې د یو مړي سره په قبر کښېږدي، هغه مړي ته خدای تعالی عذاب نه ورکوي په شرط د دې چې فقط معمولي مسلمان وي، نو خدای تعالی جو هغه د عذاب څخه ساتي. او بل دا د مکشوفاتو څخه د حضرت امام رباني صاحب مبارک خدای مبارک وایي چې الله جو ما ته دا کشف کړل، دا واقعا ما ته معلوم شو چې حضرت امام مهدي صاحب، حضرت امام مهدي صاحب رضی الله تعالی عنه کله چې دی مبارک دنیا ته راشي او د مبارک د ظاهرې د وخت سي، حضرت امام مهدي صاحب مبارک به پر نقشبندیه طریقه باندې هغه په نقشبندیه نسبت ته سره موجود وي او په نقشبندیه نسبت کې به هغه خاص نسبت او هغه خاصه طریقه چې زما ده پر هغه طریقه باندې وي. یعنی عین هغه نسبت دا نه معنی چې زما څه به هغه ته نقل شي، الله جل جلاله به هغه کمال چې ما ته یې راکړ دی ده ته به هم ورکړي او الله جهو به دی په دغه نقشبندیه نسبت باندې به دی روان وي.
ځکه چې دا کامل د صحابه مبارکانو طریقه ده او کامل اتباع د سنت ده. حضرت ماجد صاحب مبارکم په کامل توګه تابع د سنت دي او په کامل توګه د بدعت لري کوم کې دي. حضرت امام مهدی صاحب مبارک پر دغه طریقه باندې او دا هم الله جل جلاله وای د دې کشف ماته وکي چې کم کسان چې ماخستن وتر پریږدي او نیت ته تهجد وکي او بیا وای چې وای زه به دا وتر په اخر کې د شپې کوم او د تهجد وروسته بیا کوم نو دی ماښام بیده شي نو دی چې تر هر ساعته پورې بیده وي تر هغه ساعت پورې چې دی تهجد ته راکښېني او وتر کوي دغه ټوله شپه که څه هم دی په خوب باندې بیده وي الله جو د ده دپاره په عبادت باندې او په حسناتو باندې لیکي ټوله شپه به د ده دپاره حسنات لیکل کېږي. دا هم ماته الله جو په کشف کې معلومه کړل او دا مشاهده ولیدل. خو د هغه کسان دپاره چې خپل پراکشن ستلو باندې مطمئن نه وي د هغو دپاره بیا ښه کار نه دی چې بېتر وځنډوي نه باید ده چې بېتر ځینې قضا نه سي. او د مبارک وفرمایل چې الله جل جلاله ماته زموږ د طریقې مبارکي ټول انسانان چې تر یوم القیامه پورې راځي د قیامت تر ورځې پورې چې څونه انسانان زموږ په طریقه کې داخلېږي که نر دي که ښه دي که د هر مملکت کې دي که د هر ځای دي دا ټول انسانانو لیست ماته الله تعالی راکړي ټول الله تعالی ماته راوښول د ټول زما در نظر تیر کړل او د ټولو نوم د پلار نوم د هغو د اوسېدلو ځای ټول ماته الله تعالی وښول او که زه وغواړم د ټولو نومان او ځایونه هم تاسو ته ویلی شم اوس فل حال هم زما سره هغه موجود دی او که زه وغواړم تاسو ته دغو ټولو بیان کولی شم. دا الله جو ماته ټول وښول. یو بل وخت کې داسې واقعه پیښه شول چې حضرت امام رباني صاحب مبارک قدس الله تعالی بسر العزیز حضرت امام رباني صاحب مبارک قدس الله تعالی بسر العزیز د مبارک وای چې زه وخت او داسې ځای ته داخل سوم تشناب ته ورالم ورته مې چې اودس تازه کړم نو هلته د هغه زمانې ژوند و په هغه زمانه کې دغه ګډوې و دغه د اوداسه لوښي دا اکثره د خاورو څخه جوړېدل دا پلاستیکي شیان خو نو په هغه زمانه کې نه و نه دا مولیوې نه دا پلاستیکي شیان نو دا د خاورو ګډوې به پرتې وې په هغو څخه خلکو استفاده کول. نو هلته یو لوښی پروت و هغه لوښی چې و هغه به دا بنګي راکلی دغه هغه صفا کوونکی خادم به راکلی هغه ځای به صفا کوي نو دغه یو لوښی و هغه هم مات و او په هغه باندې به ده دا نجاست ایسته کول د نجاساتو صفایي په دغه لوښي باندې ده کول. دا لوښی هلته پروت دی او مات شوی هم دی وایي دی مبارک وایي زه چې هلته تشناب کې کښېناستم دا لوښی ته مې ورپام شو چې دا لوښی د نجاساتو لوښ دی او د نجاسات په دې باندې ټولېږي ابنګي په دې باندې نجاستونه ټولی او مات هم دی خو دا لوښی ته مې ورپام شو چې هغه کوم چا چې جوړ کړی دی هغه په هغه وخت کې یو نوم یې باندې نوشته کړی دی هر نوم چې دی خو د هغه سره د الله مبارک نوم دی هر نوم چې دی هغه سره یا عبد الله نوم دی یا هر شي دی خدا د الله نوم په الله ته موجود دی پر دا لوچ باندې را ته معلوم شو. دوی مبارک وایي چې بس دغه شي را ولاړ شم او چابک مې هغه لوښی راواخیستی هغه مې د تشناب سره راویستی چې را وویستی نو بیا مې خادم ته وویل چې ورسه ژر ګډوه راوړه او اوبه راوړه ا خادمان د سید نور خادمان سره باندې را ټوسول هغه ورته یو ورته لا کې چې زه پرې لوم بولک ما نه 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 دات زما د محبوب د معشوق نوم دی دا وز څنګه په بلچا باندې بنځ نو بیا مې جر دا غو هیڅ اته اجازه ورنه کړل او په خپل بس هغه لوشه مې په خپل باندې پرېولې چا څونه اندازه مې وسو په غوونه اندازه باندې مې پاک پریولی پریمیولی پریمیولی څه مې مکمل د دې نجاسات وو د دې بدبوی وو د دې شان څه صفا کی او بیا مې یو سپین ټوکر راوښتی په سپین ټوکر کې مې وپیچی
او بیا می په خپل خونه کې الته پروت سرتاخ باندې کښې شوی او بیا کله که مداسې و چې نو ما به اوبه چښلې نو چې کله به مې اوبه چښلې کله کله به مې هغه لوښی راواخیستی په هغه لوښه کې به مې اوبه واچولې بیا په هغه لوښه کې هغه اوبه چښلې چې ما دا زما د محبوب او د معشوق نوم دی نو د تبرک دپاره وایي دا عمل چې ما سرته ورسوي وایي الله جل جلاله ما ته داسې کشف وکړي او داسې غږ راباندې وسو چې څنګه چې تا زما د نامه دونه تعظیم و احترام وکړي او زما نوم دې دونه لوړ کړي زما د نامه دې دونه قدر وکړي زه به ستا نوم داسې لوړ کړم چې تر یوم القیامه پورې به د انسانانو پر خولو باندې او ټول انسانان به ستا د نامه احترام کړي زه به بیا ستا نوم دونه نه یوازې په دنیا کې بلکې په دنیا او په آخرت کې به ستا نوم معزز شي او ستا نوم به قدرمند شي او دی مبارک وایي وایي هغو نه اندازه پیز او برکت د دې عمل څه ماته ورسېدي دونه اندازه فیوزات او برکات ماته د دې عمل څه ورسېدل چې که سل کاله ما ریاضت کړی وای سل کاله ما چلخانه کړی وای نو ماته به دونه برکت نه وای رسېدلی لکه ما چې د الله جهو د نوم سره دا ادب وکړي او دا تعظیم د الله جهو د نامه مې وکړي په ادبیاتو کې او په تعظیم کې دونه اندازه برکات پراته دي او بله واقعه داسې پېښه شوه چې حضرت امام رباني صاحب مبارک قدس الله تعالی بسره دی مبارک فرمایي وایي یو وخت سهار وخت و حلقه د ذکر شریف شروع وایي دې ته مې ورپام شو چې څونه اندازه زه بد عمله یم خپل بد عملی ته او خپل د اعمالو کوتاهي ته مې ورپام او دا خپل ځان راته ډېر کمزوری معلوم شو او خپل ځان راته ډېر نااهله معلوم شو او ودې ته متوجه وم په دا خپل بد عملي ته متوجه وم او داسې وخت یو کیفیت پر ما باندې راغلی وایي الحمدلله شریفه مې نشوای ویلی د خپل د ځان بد عملي ته به مې ورپام و چې دا وبه مې ویل چې بسم الله الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین چې دا ایاک به مې ویل چې خدایا ستا عبادت موږ کوو او ستا څه کوو چې دا ایاک به مې ویل انعبد به مې نسوای ویلی بس حیران شوم په دې به حیران شوم چې مال که الله جهو که اوس وایم چې نعبد چې خدای موږ ستا عبادت کوو نو که الله جهو راته وویل چې لمه تقولون ما لا تفعلون ولې هغه څه وایه چې عمل یې نه کوې ولې خلاف خبره کوې هغه کار چې ته نه عمل یې کوې ولې په هغه باندې قول کوې ولې هغه خبره کوې چې هغه خبرې کولو ته دې اراده نه وي نو کوم دی چې ته یوازې زما عبادت کوې ته خو دی د نفسو د شیطان او د نورو شیانو خبرې هم منې کوم دی چې یوازې زما عبادت کوې ته خو د نورو عبادت د نفسو د شیطان د هغو خبرې هم منې وایي کله کله داسې راته وویل شول بس ایاک به مې وویل خو نعبد به مې نسوای ویلی بیا به مې سوچ وکړي چې دا لمونځ خو نو نه صحیح کېږي چې نعبد و ایاک نستعین ونه وایي دا لمونځ نه صحیح کېږي بد دا تشویش به راته پېښ شو نو بیا الله جل جلاله د هغه په متعلق باندې واقعه خو هغه واقعه به بیا بل وخت ووایو نو خلاصه دا چې وایي په حلقه کې ناست وم او دا فکر راته پیدا شو چې څومره اندازه په خپل اعمالو کې زه مقصر یم وایي دې وخت کې الله جل جلاله د طرفه څخه ما ته یو الهام وسو او آواز راته وسو او دا تعلیم راکه وسو چې ما تا ته بخښه وکړل ما ته بخښلې او هر هغه څوک چې ستا په شاګردانو کې هغه مې هم بخښلی دی هر څوک چې تا زما دپاره وسیله وګرځوي زما ستا په طریقه کې داخل شي هغه مې هم بخښلی دی هر څوک که ستا په طریقه کې داخل شي ستا مورید شي بل واسطه یا بلا واسطې تر یوم القیامه پورې چې څونه کسان ستا په طریقه کې داخلیږي او ستا ته نسبت کیږي او ته د دوی په پیرادو کې داخلیږي هغه ټول مې بخښلی دی الله جل جلاله د دې ټولو د طریقت د مریدانو بخښنه راته بشارت راته راکړي الحمدلله چې موږ او تاسې هم الله جل جلاله
دا نسبت راته نصیب کړی دی او علاج هو د مبارک ته زموږ نسبت کړی دی او علاج هو د مبارک په طریقه کې موږ داخل کړو الله لره دی حمد او دا هم مشایخ مبارکان او اکثر مشایخ مبارکان ته د بشارات سوي کی مشایخ مبارکان او اولیاء کرام ډیر الله ته ګرانی ډیر پر الله ګرانی حضرت شاه اولیاء شاه نقشبند صاحب مبارک قدس الله تعالی سره د زستم دغه شی الهام سوي هغه تم دغه شی ونسه هغه تم دا وایسي و چې کسی که ازلی بدبخت بود داخلی طریقه ما نمی شود څوک چې ازلی بدبختی زما طریقه کې نسی داخلی دلی و کسی که داخلی طریقه ما شد محروم نخواهد ماند او څوک چې زما په طریقه کې داخل سی هغه به هیڅ کله محروم پاتې نسی او حضرت شاه اولیاء شاه نقشبند صاحب مبارک چې کم کسان چې په نقشبندیه طریقه کې زما په طریقه کې داخل شي په هر شوا روز کې به زما روحانیت و هغه ته افلا توجه کوي که لرې که نږدې که هر څوک زما روحانیت هغه ته افلا توجه کوي حضرت غوث صاحب مبارک ته هم دغسې الهامونه سوي و دغسې ښوونې ورته سوي هغه مبارک په خپل قصیده غوثیه شریفه کې یو شعر وایي بسم الله الرحمن الرحیم مریدی لا تخف الله ربی عطانی رفعتا نلت المنالی ای زما مریده مه بیریږه الله جهو زما رب دی ما ته یې ډېر لوړ مقام راکړی دی او ډېرو غټو مقصدونو ته رسېدلی یم بیریږه مه انشاء الله تعالی کامیابي مخکې داسې د چشکې شریفې د سرودې شریفې د نورو مشایخو مبارکاتو دا مشایخو مبارکان ډېر الله باندې ګران دي ډېر اولیاء کرام الله ته نازولي دي او ډېر غټ غټ بشارتونه الله تعالی دوی ته ورکړي دي نو الحمدلله پر دې باندې به همیشه همیشه به په شوا ورځ کې په زرهاو وارې باید موږ وایو چې الحمدلله چې الله په طریقت کې داخل کړی یو الحمدلله چې الله یو طریقت را نصیب کړی دی الحمدلله چې الله جل جلاله د اولیاء کرامو محبت را نصیب کړی دی الحمدلله چې د اولیاء کرامو سره تعلق الله را نصیب کړی دی الحمدلله چې د الله جل جلاله د اولیاء کرامو تعلق و محبت زمر زلو کی زمر دزلو جزء گرزولی دی فرج نعمت بد الله حمد وایو چې الله را ته زیات کی الله دې بده نا شکر یو ساتي که څه هم د اولیاء پر قدم نه روان د اولیاء کرامو په خبرو باندې معامل نه دی کړی دا شرمندگی د اولیاء کرام په داسې خلکو باید و شرمېږي لکه موږ خو کدی په موږ باندې و شرمېږي موږ بیا په دې فخر کوو الحمدلله دې که په موږ شرمېږي موږ مجبور یو موږ بیا په دې فخر کوو چې شکر دی الحمدلله چې داسې خلک لرو د دې محبت هم د خپل ځان لپاره د دنیا او د آخرت سرمایه بولو او حضرت امام رباني صاحب مبارک قدس الله تعالی بسر العزیز وایي چې زه اجمیر شریف ته تللی وم د حضرت خواجه صاحب مبارک و زیارت ته مشایخ مبارکان د خدای دوستان همیشه زیارتونو ته تلل اولیاء کرامو زیارتونو ته تلل او د اولیاء کرامو د زیارتونو څخه بیا ګټې ترلاسه کولې پیسې بیې ترلاسه کوي ا د نن زمانې جاهلان ناپوهان بس چې زیارت ته روان یې قبر ته روان یې دا شرک دی دا بت پرستی ده دا فلان دی دا فلان د خپل جاهلانه خبرو باندې هم نه شرمېږي حضرت امام رباني صاحب مبارک دونه اندازه لوی عالم دی سبحان الله فقط دا د مکتوبه شریف دا د کتاب تاسو فقط د الفاظ اوري چې دغه الفاظ څونه اندازه دی یو لوی عالم الفاظ دی دا څونه اندازه لوی علم الله یو جسلی تور کړی دی لکه څنګه چې اند حضرت جناب سرور کائنات صلی الله علیه و آله و صحابه وسلم برک معجزه قران شریف لوی معجزه په دنیا کې تاسو وګورئ د قران جوړونه د پیدا سي د معجزه د حضرت امام رباني صاحب مبارک کرامت درده لوی کرامت ستا چې د مکتوبه شریف د موجود دی د مکتوبه شریف پر کم باندې علم د دغه پر کم باندې الفاظ د دې پر کم عمیق خبرې دغه نن تاسو ته هیڅ عالم نه نشته دغه د ژوندې کرامت دی دغه د علم ثبوت دی نو دوی په جدونه علم په جدونه تقوا په جدونه کمالات او په جدونه هنر باندې بیا هم د زیارتونو په تبروان او د هغو څخه برکات ترلاسه کول نو دوی زه اجمیر شریف ته تللی وم
وهذا تجد أجمل شيء بتاع حضرت خواجة سامورك قدسنا الله تعالى وسر لذي مبارك زيارت مراقبة سوم وهي خواجة سامورك دير زيادة ميرباني راسر وقلي دير زيادة مجلس راسر وقلي أو دير زيادة أسرار ده دنيا راتويل دير فتي فتي خبري راتو وقلي أو دير زيادة خوشالك او ډیر خاص خاص نسبتونو خاص خاص په یوزات او برکات د میهمانی پر کم باندې مات راکړه. وای بیا خادمانو د اجمیر شپ د زیارت یو خادمان چې هغه خادمانو بیا د زیارت پوشا واخستی او ماته فتح پکې راکړي. د اجمیر شپ د زیارت په هغه وخت کې معمول دا شو چې په کال کې یوه پلا د هغه زیارت پوش بدلېدی. پر هغه زیارت باندې به پوش اوارو هغه پوش به بیا په کال کې یوه پلا بدلېدی. او چې بدل به سو نو هغه زوړ پوش چې به و هغه به بیا کوم پاچاهان چې به راتلل و دې زیارت ته هغه پاچا ته بیا فتح پکې ورکوي. پاچا به بیا هغه پوش وړي او د خپل د جواهرو په خزانه کې به په یو خاص صندوق کې محفوظوي. په خوا زمانه په چهاد معمول دا د اجمیر شریف پوش هغه به خامخا د جواهر په خزانه کې په یو خاص صندوق کې شول کېږي. نو کله کله به پاچاهان ترکو کېدی کله کله به داسې ډیر مشهور اولیاء کرام چې به هغه ته ورکول کېدی. نو وای حضرت امام رباني سمور په چې موږ ورغلی نو خادمانو بیا پوش مشترک وای دا پوش چې د مبارک تور کې امام ربانی صاحب ډیر زیات په ادب باندې په ډیر زیات احترام باندې په ډیر زیات عزت باندې هغه پوش واخستی او بیا نور ټکرانو کې وپیچي او بیا خادمانو ته ورکړي چې دا واخی در سره او دا زما د فاره وساتي. دا چې کله زه مړ سم نو زما د فاره کپن کې زما کپن په دغه پوش کې وکړي. دا یې خادمانو ته وصیت وکړي. دا ګور د مشایخ مبارکاتو احترام دی. دا د هغو آداب دی. دا د هغو عزت دی چې دونه اندازه آداب ورسره یې دونه انځم. نن زمانه کې بعضې ناخبره ناپوهه بې سوچه بې ادبه کسان چې پوش وویني اداب ویني دا شرک دی دا کفر دی دا فلان دی دا فلان دی دا فلان یو قسم بل قسم نومانی ورته یو قسم مکتوب نو سبحان الله د بدعتونو مقابله چې څونه حضرت امام ربانی سم برکړي څه فکر کوي چې دا غره شي په تاریخ کې مو دا غره مقابله اوریدل جوړ د بدعت لکه د مبارک شکلت مگر دې مبارکانو د اولیاء کرامو ته دې شامل دون قدر درلودي دون آداب وکول نو د بدعتونو د مقابله سره سره بیا داسې آداب هم درلودي. انسان باید خصوصا د اولیاء کرامو په حق کې په مقدساتو د دین په ترکیب باید ډیر آداب ولري. دلته بل واقعه ده د حضرت امام رباني صاحب مرک هغه واقعه څه وجده ده دلته وخت هم لنډ سو خو دا بله کوچنۍ واقعه ده دا به هم ووایو. حضرت امام رباني صاحب مرک وایي چې ما یو وخت خپلو اولادونو دپاره حضرت خواجه محمد فاروق صاحب محمد عیسی صاحب مرک ام کلثوم رضی الله تعالی عنها وایي د دې دپاره مې څه ډوډۍ صدقه پخ کړې وه څه صدقه مې کړې وه خیرات مې کړې وو نو هغه مې هلته دیګو کې پخ کړې وه. وایي هغه دیګونه باندې وه خو ماته داسې په وظیفه کې معلومه شول چې څه توجه مې وکړل نو دا راته معلومه شول چې هغه الله جل جلاله هغه صدقه قبول وګرځول او ملائکه علیهم السلام مې ولیدل چې دغه ډوډۍ یې وړل ظاهرا خو ډوډۍ دلې خوړه کېدل دلې خو دسترخوان اوارو فقرا او خوړل
خو په مثال په شکل کې د صورت هم په هغه بل په شکل مثالی کې الله جل جلاله دا سماته معلوم کړ چې ملائکه علیهم السلام هغه ډوډۍ وړل او اول دوار د دې قبرونو ته وړل بیا د دې د قبرونو څخه پورته کول جنت ته وړل او په جنت کې جمع کول او بیا چې په جنت کې جمع کړل وای بیا مې په جنت کې هغه خپل زوی ولیدی او د هغه ډوډۍ سره ولاړ او هغه ډوډۍ ټوله د در نظر لاندې و بیا هغه ډوډۍ ټوله ما ولیدل چې په جنت کې هغه زما زوی هغه ټوله د بدن ته ننوتل او بیا د هغه سره هغه زما د زوی د هغه استعداد ډیر غټ شو هغه الله تعالی جو قوت ورکی او هغه بیا په جنت کې ډیره ترقی وکړه په جنت کې و ډیر لوړ مقامونو ته د هغه ډوډۍ په برکت باندې ولاړی او بل ما په دې وخت کې د خیرات ویلی و چې الله د دې ثوابونه و ټول مسلمانانو او مسلمانانو ښځو ته ورسوي نو وای بیا چې مې داسې توجه وکړل چې په دنیا کې څونه مسلمانان او مسلمانانې ښځې وي د ټولو په قبرونو کې مې هغه ډوډۍ ولیدل هغه ډوډۍ و ټولو ته رسېدلې الله جو دا ثواب و ټولو ته رسولی خلاصه دا چې عیسی علیه ثواب چې څوک کوي او ثواب د یو شي د یو عمل و یو چا ته استوي الله جو هغه ته رسي او د برکات هغه ټول ته رسېږي که ټول امت ته ورسي ټول امت ته الله تعالی رسي انن تر دغه ځایه پورې بس دی د مبارک مکشوفات ډیر زیات دي د مبارک کرامات بیخي ډیر زیات دي د مبارک ته ډیر عجائب عجائب حالات پیښ شوي دي هغه که ټول را نقل کړو خو غیر ممکنه ده ولی دا دواړه جلد مکتوبات شریف ټوله په هغه باندې د ده په مکشوبات و د ده په علم باندې ډک دي خو بعضې خاص خبرې مو ویلې که الله تعالی توفیق راکړي آینده به څه بعضې خاص خبرې ووایو اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم العالمين اجل خاتم سيدنا سلمان حضرتي امام رباني صلى الله مبارك حضرت خواجه اجمل صلى الله عليه وسلم حضرت حضركم وزركم وفضلكم وارضيكم وزاد بركاته سبحان ربك رب العزه عما يصفون